شیرشاه ابشار صاحب لپاره د دوو شیرونو بلنه ورکوم چې مونږه کدا سی یو بل وجنو نو یقین وساته مونږه کدا سی یو بل وجنو نو یقین وساته چې جهنم ته به زمونږ نه هندوان مخ کې نه ځي او مودي شوې تیرې د فرهاد او شیرینې قصې دي ما او تا خاورې شو زمونږه داستان مخ کې نه ځي شیرشاه ابشار صاحب ډیر مننه غزل نمخ کې به یو دوه شعر ویم چې دی خکلو تک ډیر د خپل زړه بند رونه کولاو کم دی خکلو تک ډیر د خپل زړه بند رونه کولاو کم دا خکلی په دی وران کندر کې چرته پاتې کیږي دی خکلو تک ډیر د خپل زړه بند رونه کولاو کم دا خکلی په دی وران کندر کې چرته پاتې کیږي چې دلتا من نشتا او هم هلتا من نشتا چې دلتا من نشتا او هم هلتا من نشتا نو پښتون به په دی لر او بر کې چرته پاتې کیږي چې دلتا من نشتا او هم هلتا من نشتا پښتون به په دی لر او بر کې چرته پاتې کیږي مننه غزل دی چې زړه مې غوښته خو د ویلو په چل نه پوهېدم زړه مې غوښته خو د ویلو په چل نه پوهېدم تا ته د زړه د راس پړدلو په چل نه پوهېدم او ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ستا په شان زه ستا خکلی مخ ته د کتلو په چل نه پوهېدم ډېرې خبرې مې په زړه وې خو ما څه کړی وې ستا په شان ستا خکلی مخ ته د کتلو په چل نه پوهېدم او ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان دومره د سېزلو په چل نه پوهېدم مننه ستا په شان زه هم ډېر ښایسته وم خو دومره وچې ستا په شان دومره د سېزلو په چل نه پوهېدم او دلته نفرت و ماتې زګه کړه بل خوا یوړه دلته نفرت و ماتې زګه کړه بل خوا یوړه دلته د ژوند د تېرولو په چل نه پوهېدم مننه او یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم مننه یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم او بل شعر دی پکې چې یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا خو په دې خلکو کې مینه هډو پاتې نه وه یا زه د مینې د کولو په چل نه پوهېدم او شعر دی پکې چې د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې ګریوان ګنډلو په چل نه پوهېدم ډېره مننه د خپل رخې لمن ګنډلو په چل پوه شوم خو د خپل رخې ګریوان ګنډلو په چل نه پوهېدم او شعر دی پکې ګران صاحب چې ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشاله شو خو ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشاله شو خو تا ته واپس د خط لیکلو په چل نه پوهېدم ستا خط مې ولوستو او ډېر مې زړه خوشاله شو خو تا ته واپس د خط لیکلو په چل نه پوهېدم او په دې یو خبره خان د کلی وستم په دې یو خبره خان د کلی وستم زه د خانانو د ستایلو په چل نه پوهېدم.